واسو توان دومره کینه و بیا مې دا چوکۍ ماته کړلې د کورس دغه هغه اوسپنه مره واخیستلې په دې کې مې کار کړلی بیرونی شکل او ډیزاین او څیره به لږ د لرې ځایه ووینئ. کورم خالی شاید نن لکه چې دیزاینه نور کورم انتقالوي ورجان نن ورسته او شپه وه او بالاخره د ورځې یو څه ساعته وي د دې کوره لاړلم یو بل کور ته. مخکې دلته په دالیز کې وه، تنها یو خالي یو شکل یې تاسو لیدلی و. نن به یې خدای کول یو څه نور پرمختللی شکل ووینئ. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام و درود فراوان خدمت تک تک شما عزیزان. خدا کنه همتون جور و سر حال باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. دوست عزیز، همان که بزرگا گفتند میگر گنج در ویران است، ما در یک ساحه آمدیم که دیجا همان انجینری که تیاره چرخبار را ساخته بودند و بیننده برنامه های گذشته ما هم بودین، امروز آمدیم خوشبختانه چرخبار را میکشند، به نمایش میگذارند در بیرون در یک فضای آزاد، چون قبلا هم در برنامه که شما بیننده بودین در داخل دهلیز بودن که نمیشد چرخ از ما روشن بکنیم، ولی روشن شدن. امروز آمدیم که هلیکوپتر یا چرخبار را میکشند بیرون و ما هم هستیم از آغازشان که یا کار هنوز شروع نکردن برای باز کردن از او که باز میشه پس بسته میشن در بیرون، چون وقت گیر است. ما آمدیم از اول تعقیب بکنیم که چطور باز میکنه ایجا. و یک موضوع دیگه هم هستن که متاسفانه انجینیر که در ایجا زندگی میکردن اونا را امروز جواب دادن که ما وقت براشان آمدیم تا از او هم از اوضاعشان دیدن بکنیم که امروز ای جایی که زندگی میکردن از ایجا بیرون میشن چون مشکلات اقتصادی داشتن. و ما امروز براشان آمدیم که از همو اول که چرخبار هم میکشن و خانه را هم تخلیه میکنن، خالی میکنن، به یک جای کوچک خانه خود انتقال میتن و این چرخبار هم به نمایش میگذارن. دوست عزیز، ما آمدیم هنوز داخل خانه شان نرفتیم و ببینیم، با انجینر فقط یک تلفنی صحبت کردیم و شما با ما باشین دوست عزیز، میریم در خانه شان. دوست عزیز، همون دوستای ما که سوال کرده بودن، پرسان کرده بودن که این چرخبال روشن میشه، پرواز میکنن، چرخش دور میخورن یا جای به جای استاد هستن، چون ما خودم هم ندیدیم که چطور چرخ از او دور میخوره، چطور بلند میشن. امروز بهتری است که با خود و انجینیری که ساخته با اونا صحبت بکنیم که اونا خودشان بیشتر در این باره معلومات ارائه میکنن. با ما باشید دوست عزیز. دوست عزیز، اخبه در روزی منزلشان هستیم، ببینیم داخل فکر میکنم سر صدا بیرون میشن. پیشتر یادآوری کردیم که ما تلفنی صحبت کردیم، ببینیم آلیم. سلام علیکم. جناب سوشته. سلام علیکم. خیلی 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 لامل یک کرده و خیلی او نن فکر کنم چه و باسیه پنمایش یک دو کنم. بلکل رو جان ده خو مخ که ده لیدین که سر دیر پختن پیدا شوی. گران لیدین که سلام و احترامات تیوی تاسو طول تا خدای دی وکلی چه روغ جور و سهتمند وی ده تاسو ده پارا ما ده اغا چو ورزی دیر زیاد کار پی وکلنم، انشالله کارونه تر دیر زیاد مخ تلالن و دهم دیپ خاطر باندی مخ که دلتا بدالیست که تنها یا خالی یا شکلی تاسیلی دلیم.
نن به یک خدای کول یو څه نور پرمختللی شکل وویني، یعنی یو وړکی نمایش به وکړو، خدای به ختم نه وي، ځکه کارونه لږ نور هم پکې پاتې دي، خو د تاسو د خوشحاله کولو دپاره به نن داسې یو وړکی نمایش هم بیرونی په ازاده فضا کې وکړو، او تاسو به لږ د لرې ځای هم انشاءالله ووینئ. همدغه د تاسو خپل لاسته راوړنه چې د تاسو کومه ده، د تاسو د هېواد ده، د دو دغه بیرونی شکل او ډیزاین او څیره به لږ د لرې ځایه ووینئ، د تاسو دپاره به دا هم انشاءالله چې د یو خوشحالۍ سبب کیږي. خوشحاله اوسئ انجینر صاحب، ډېر وخت به نه نیسو. کورم خالی شوی دی نن، لکه چې دې ځای نه نور کورم انتقالوي. ورو جان، نن وروستۍ شپه وه، او بالاخره د ورځې یو څو ساعته به د دو کوره لاړلم یو بل کور ته. او خود هېواد دی که نه، قرباني به ورکوي. داسې هم نه ده چې دا دوه اتاقه کور وه، زه لاړلم درې اتاقه ته، یا تو دونه لوکس دا په بلاکې و، هغه یو عادي کور دی. حتی دا دوه اتاقه و، هغه حتی یو اتاق دی، فامیل مې متوسط دی، او نور به خیر دی. موږ دی برباد و، خو چې هېواد آباد وي. تاسو ته ستاسو بال در ټول هېوادوال دوستانم، په امکان په صورت کې بخیر دی انجینر صاحب، د نوي کور نه به تاسو خبر شئ چې ډېر کوچنی ځای نیولی دی. انجینر صاحب، سهار د وخته دی او کارم تر اوسه نه دی شروع کړی. کار به شروع کوم چې ناوخت هم نشي، او دا دوستانو دا وازیږي، ټوټه ټوټه کېږي، ایستل کېږي، بیا به وروسته هلته بیرته تړل کېږي درسه. د دې د قناعت دپاره چې ځکه ډېر دوستانو هېوادوالو موږ ته پیامونه ایښودلي وو چې آیا دا څرخکه یوازې په دلیز کې ولاړه ده، موږ به ووینو. نو نن به بخیر سره په ازاده فضا کې د هر زاویې نه انشاءالله ووینئ تاسو د موږ د خپرونې لیدونکي اوسئ. انجینر صاحب، شروع دلکه چې په وکوله؟ په انشاءالله چې کار شروع کړو، خدای دې خیر کړي. او دا انجینر صاحب څو ټوټې کېږي؟ سره خندل ډېره لویه ده، غټه ښکاري. څلور تقسیمه کېږي، دغه پورته څرخ یې ځان ته کېږي، کابین یې ځان ته، هغه پایه یې ځان ته کېږي، او شاته پامیانه اصطلاح هغه شا برخلکه یې هغه ځان ته کېږي. اول یې دغه څرخ ترې نه پورته کوم. انجینر صاحب، څرخ هم دې ښکته کړله که نه؟ او اوس په کوم ځای باندې اخته یست؟ بله ورور جان، دغه څرخ مو ښکته کړل، اوس نوبت یغې شا برخې دی، یعنی د یغو شا لکۍ برخې چې دی هغه ترې نه لرې کوو. په دوهمه برخه یې ده که نه؟ دوهمه برخه یې ده، دوهمه برخه به مو خلاصه کړو. د شاتینۍ برخه یې درنه ده انجینر صاحب؟ څه رقم ده؟ او یو څه وزن لري، خو د دې وزن ټول ورسره یو ځای شوی دی، یو سل اووه ویشت یو سل اته ویشت کیلو وزن جوړ کړی ټول مجموع کې څرخ سره. انجینر صاحب، که چې شاتینۍ برخه هم خلاصه کړه. او انشاءالله چې ستې خلاصه ده، دومره کار نه دی که پاتې. ښه انجینر صاحب، ډېر تخنیک باندې د کار اولی وه. والله خو په همدغې رقم ته مې جوړه کړې ده. دومره زحمت غواړي که نه؟ زحمت غواړي، زحمت غواړي. اوس هم پکې پاتې دی یو اندازه کار که نه؟ او دوه ایسۍ نورې هم پاتې دي چې د کابین یې ځان ته کېږي، او لاندې برخه پایې یې ځان ته کېږي. پایې جدا کېږي؟ او اوس دغه کابین یې ځان ته کېږي تي، او دغه پایې یې ځان ته پاتې کېږي. په دغه ځای کې رفت لري دی، وصل شوی دی. دت ځان ته کېږي، او د پورته کېږي ځان ته ایسه کېږي، او لاندې پایې ځان ته ایسه کېږي. خیر، د کابین هم خلاص شو، اوس به دا ای سمت ځان ته کېږي بس انشاءالله. په جنجال باندې ټول همکاران هم در سایه دي. هغه او خدای توفیق ورکړي، خدای هم د دې لپاره یوه تجربه ده، ښه دی چې یو د هېواد جوړول احساس هم د ځان سره پیدا کړه، او لږ تجربه هم پیدا کړه. او زه غواړم دغه چې ای کاش کې داسې یو ځوانان پیدا شي، تر کومه ځایه مو کار رسولی دی، ډېر زر یې په دو بلد کړم، ځکه دا ژوند نیمګړی دی. خو که چېرته ومه، خو خدمت به وکړمه، که نه ومه، داسې یو څوک پاتې وي چې د ما په ځای حداقل لږ بدیل شي. نو خدای دوی ته هم توفیق ورکړه چې په کار بدل شي، بلد شي. دوی د اول نه د ما سره غټ کومک کړی دی په داسې درنو وزنو پورته کولو کې. انشاءالله چې تر ډېره حده پورې به دی هم چې فقط یو وطني احساس پیدا کړه، د راتلونکي دپاره کېږي.
دوستان تاسو وینئ چې په هغه میدان ته موږ راغلي یو چې دا څرخه که بسته کوي او انجینر صاحب هم راسره دی. انجینر صاحب دلته هم روی استله فکر کوم بسته کولو ته آماده ده؟ او انشاءالله تر دې ځای پکم کار هم پرې وکړلو، دوه ایسه مې بسته کړلې. انشاءالله اوس یې پاتې دغه دوه نورې ایسې دي، دا چې بسته شي انشاءالله بیا به یو وړکی نمایش هم پرې وکړو. دوست عزیز زنده باشین. انشاءالله امروز چرخبال روشن میشن و شما هم بیننده خواهد بودین ببینین دو قسمتش مانده چون یکم کار داره. دوستان رو دیره هوادوال را طول دیدل تا دیده تشویق دپاره و انجینر سبم پا کار مانده ده. خدای دیر تل طول خوشحال لری و انجینر سبم خدای توفیق کریم او هم دار اگر نور و هوادوال تا چوک چیز وانان پر از شکل باند اختراع بکوی. دوستان دیو هوادوال سره یو دی سبم خبری که سلامون و رو سلام نخی. علیکم سلام، زمانم احمد تمیم دی از دیوستاس په تیاره باندې چې دا کومه تیاره د جوړه کړې زه ډېر خوشحاله یم او موږ ته یوه خاصه روحیار کړې ده. یو ښه ماینډسیټ دی د دغو نورو ځوانانو لپاره چې کار وکړه او هغه وهڅېږي، یعنې درس وایي، یعنې دغه تیاره نورو دغو ځوانانو ته یعنې داسې یوه روحیه ورکړې ده چې کوشش وکړه او په آینده کې درس وایي. او دغه تیاره یعنې دغه استاد باید تشویق کړه، دا عین معنوي تشویق وکړه، عین دوست عین مادي تشویق کنه. په دو خاطر موږ ډېر خوشحاله یو چې دغه تیاره هم ولیدنې. زه واقعیت زه ډېر خوشحاله یم په دې تیاره باندې. حکومت نه دی موږ دغه یوه خاصه غوښتنه ده چې استاد تشویق کړه، یعنې وی هڅې وي، هغه که د مادي اړخه وي که د معنوي اړخه وي، چې باید تشویق یې کړه، وی هڅې. محمد اقبال سیرت دی، د ابرسانه اوسېدونکی یم. اقبال جان، انجینر صاحب دغه تیاره ترخه جوړه کړې ده، څه احساس کوي ته؟ دا خو ډېر د خوښۍ احساس دی. دا هیله ده چې نور ځوانان هم دغسې نورې لاسته راوړنې ولري، لکه انجینر صاحب تنویر چې کړی، او دا موږ ته یو ویاړ دی. کور ودان خوشحاله اوسئ. نورو ځوانانو ته، نورو څوک چې اختراع کوي، هغه ته څه ویل لرئ، څه پیام لرئ؟ هغه ته دا وینا ده چې هیله وباسي، هیله ده چې زیار وباسي، کوښښ وکړه تر څو دغسې لاسته راوړنې ولري لکه انجینر صاحب. انشاءالله کرو په اندازه کورتکی خو دلته په هر کور چې دی کرانه په اجازه دی هغه ونه وی پریس نشکی هغه دا غوښتنه نه ده چې کرانه به پورته شي هغه که داسې وی چکی شکر دې وا شی به وښه ولا غوښتنه وه بیا موږ هم مطابق ما څومره پیشرفت کړو. ځوان ماشاءالله ډېر نوښت کړی دی.
وكان هي ورشه تقريبا دغه ورشه به موږ شته او دغه دغه شی موږ لرو دغه جمعي کونه موږ لرو موږ بشري قوه لرو اما دا چې موږ ممکن مسایل دي وخت نشته وسایل نشته او شرایط نشته مشکلات یو اوس ګور دو دومره نو خړې کې چې وته ګورې د ډیره حدې د خپل نوم د جوبا دغه پیسې ورته یو به دې نه جوړې نه څنګه ولې کېدل نه موږ څنګه ډیر ځای کې دلته هغه هغه دای زه نوم احمد فرهاد د پلار نوم حبیب رحمان د وردګ ولایت اوسیدونکی یم او پلن هم د پازل بیک په عالي لیسه کې په دولسم ټولګي کې زده کوونکی یم. ډیر ښه، خوشحاله اوسیم. څه ویل لري د انجینر صاحب په باره کې، همداسې نورو هیوادوالو په باره کې چې داسې اختراع کوي یا کمې لاسته راوړنې کوي یا زیاتې لاسته راوړنې کوي او شی جوړوي؟ بشکه ده چې دا د ټولو هیوادوالو لپاره یو لوی افتخار دی او هر څوک د دې توانایي لري چې دغه رقم وسایل دغه رقم شی جوړ کړي د خپلو هیواد خپل وطن دپاره کولی چې خدمت وکړي او دا یوازې ضرورت لري د خپل حکومت د مالي مرستې لپاره، ځکه دا تیوره چې ده نن جوړه کړې ده په خپل د جیب په لګښت یې جوړه کړې ده او پوهیږي چې ده به د خپل جیب نه لګښت پرې کړی وي، نو که د دولت مرسته ورسه وشي نو انشاءالله د دوی څخه به زیات هیوادوال مستفید شي او که د موږ استاد چې دا کولی شي په کم هورس پاور یې دا تیاره جوړه کړې ده، که چیرې داسې مرسته وشي نو ښې تیارې به د خپل هیواد دپاره جوړې کړي او کیدلی شي دا د هیواد دپاره یو د آبادۍ لامل وګرځي او کولی شي موږ د نورو هیوادوالو سره د نورو هیوادونو سره سیال کړي. Thank you.
دوست عزیز دیدن تا هلیکوپتر یا چرخبال روشن شد، انجینر صاحبم زحمت کشیدن، خداوند دیگه هم توفیق بده براشون. ډیره مننه انجینر صاحب. یو پوښتنه کوکه و ځکه د سوال حتما شته دی، نو څه وخت به په فضا کې ووینو روشن شول، دواړه څرخونه تاو شول، فضا کې به څه وخت وینو؟ ان شاء الله ډیر زر. یو لږ زره تخنیکی مشکلات هم کې پاتې دي، مخکې دلی وجود هم په کور کې بدرې منزل کې جوړه کړې و، بیا خلک ته سوال هم دا پیدا شوی و چې د ټولو رسنیو په دوی کې چې د خالي اکثر غلی دی، یعنی په دوی کې شاید ماشین وي یا نه وي، شاید دا چالان ده شي که نه شي، ځکه د کومنټونه زیاتره نظرونه ما ولیدل. دوی په خاطر باندې ښه دی چې دغه تشویش هر چې څو ساغه دي چالان دم شو، څرخونه ورشی ولیدل، او د دغه پورته کېدو به هم انشاءالله فقط داسې لږ وخت راکړو، انشاءالله دا خوشحال ولی به موږ ووینو. زه بلک په انجن هم کار وکړم، فعلا انجن ډیر وړکی دی، 4.5 اس پاوره دی، نو په دوه لنډه ورځې کې به زه د دو انجن ورقوي کړم چې تر څو دغه خوشحالي په خیر سره دی په وقت باندې بدل شي. 4.5 اس پاوره ډیر وړکی ماشین دی، ته باید 1.5 اس پاوره ماشین وي تر څو د ځمکې نه دا پورته شي. نو زه کوشش کوم په انجن باندې چې دغه انجن ورته بدل کړو، سی په خیر سره هوا ته پورته کړو ان شاء الله. وی آر دلبان انجنیر سم داسې ورځې ته منتظر یم، خدای دې نور توفیق هم درکړي، کور ودان خیر اوسې. نو شاید ډیر کسان تاسو ته معطل وي، نور که څه ویل لیدونکو ته ل نن دوستانو تاسو ولیدل د خپرونې د لومړۍ برخې نه چې م داسې راروان یو، د کور هم راوایستله، دلته هم راوړله، ټوټه ټوټه انجینر صاحب زحمت وایستله، هغه یې بسته کړله دلته، تاسو ولیدله بالاخره روشن شوله، او د پورته کېدلو دپاره انجینر صاحب خپله درته وویل چې پورته کېدلو یې. نو انشاءالله په لنډ وخت کې به تاسو شاهدان اوسئ. انشاءالله کوشش کوم چې په ډېر لنډ وخت کې د وطنوالو په شونډو باندې مسکا راولم، ځکه زه یې وینم ډېر خوشحاله دي. زه خپله د دوی په خوشحالۍ کې خپله خوشحالي وینم، کله چې دوی خوشحاله وي زه هم خوشحاله یم، ځکه همدغې ورځې په انتظار وم چې داسې مې وطنوال په دې اندازه خوشحاله ووینم. موږ چې اوس فکر کوو ټول هېوادوال ډېر خوشحاله دي، حتی هېڅوک داسې نه و. حتی ما دوستانو ولیدل چې په ساده تلیفون کې چې ډېره ساده کامري ډېر وړه وړه تلیفون نه دي، حتی ماشومان تلیفونونه په لاس کې نیول و د دې فلم برداري کوله، دا ټول د خوشحالۍ احساس کوي. انجینر صاحب خدای دې تاسو ته نور توفیق هم درکړي، خوشحاله اوسئ، خدای دې ټول هېوادوال خوشحاله لري. زه خواستم ځوانانو ته او مسؤولو کسانو ته داسې وایم چې د فرصت له لاسه مه ورکوئ، هیواد مو د پرمختګ په لور دی، دغه ځوانان چې کوم ولاړ دي نن چې کله دغه حالت ویني د دوسه سبا یو سیالي رسی په هیواد کې د آبادۍ لپاره. نو که خدای کول زما په زړه کې یو داسې احساس دی چې د دینه به ډېر خلک رنګ ویني، ما ته دې اندازې ورسوله او نور به تر دینه هم ښه جوړوي انشاءالله. د مسؤولو کسانو نه د ما دا غوښتنه ده، هغه څوک چې تشویق ته ملت په انتظار دی، لوړو رتبه چارواکي او خاصتا او په هر فرد باندې موږ دا حق لرو چې باید تشویق شي. د موږ په تشویق سره د ملت تشویق تړلی دی، تشویق معنوي تشویق ډېر رول لري تر څو ذهني هم موږ ورته جوړ شو او نور هم کوشش وکړلی شي د دې نه یوه انګیزه واخلي او کار شروع کړو. خوشحاله اوسئ، کور ودان ډېر خوشحاله شو. انجینر صاحب، دوست عزیز، برای حمایت بیشتر ما یوتیوب چنل ماهر افغان را سابسکرایب نمایید. تشکر از تک تک شما همه بیننده ها که ما را حمایت میکنید، بیننده ما هستین. تا برنامه دیگه شما را به لای پاک و بی‌نیاز میسپاریم. خدا یار و مددگارتان.